بیمار دی په خپل بیماری کې اخیری 3 صورتونه وایي. خیال دې دی که نه؟ نن دمونه بیانېږي او اجازې تقسیمیږي. بیمار دی اخیری 3 صورتونه وایي. حدیث عائشة رضی الله عنها امام بخاری راوړی ان النبي صلی الله عليه وسلم كان ينفث على نفسه في المرض الذي مات فيه بالمعوذات. وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا آغا بیماری کی چی وفات شوی ہو پکی گور بیا آغا ٹکی راگے کھا الذي مات فیه دا مات ترجمہ داری چی مر شوی ہو پکی مرگ ناغستے شوی پاگی کی بے پخپل زان باندی معوذات چوب کول. معوذات دی 3 سورتونو تاوی سورة الاخلاص الفلق الناس. دا بیوی و پزان بی چوف کول دا بیوی و پزان بی چوف کول. فلما ثقلا كنت انفث علیه بهن. بس کله چی بیماری زیادت شواو یعنی دی سورتون ویلو نور طاقتی نو نو ما بدا سورتون پاگوی باندی چوب کول. وامسح بید نفسه لبرکتها. کله چی دم گورا بچا باندی اچه کنا نو پا کمزی چی تکلیف تی تم اخبر لاس پا آگا زی عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی چی ما با دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لاس داگا پا بدن راک کودو یعنی داگا لاسی نیولو او داگا پا بدن راک کودو ویلی برکتی ها زکر جا برکتی ہو. نو دا دینا یو خدا مسئلہ روتا چی بیمار دی پزان باید 3 صورتو نوی. ہر قسم بیماری چستائی کنا ہر قسم دیکھ یو خاص بیماری نه ده خویشی هر قسم بیماری چی بتا بندی دا 3 صورتون وائی و بزانی چوب کوا اللہ بدا دا روغ صحت ترکی. او بکمزی چیری تکلیفی پا آغازی و سرا لاس کیے دا پا بدن دی تکلیف تے پا طول بدن دی تکلیف تے پا دی لاس کی چوب کا بدی بدنی راکا گا. تینا دا مسئلہ دا دی چوب کولو دا مسئلہ ثابت شو چی قرآن دیوی تلاوت تیو کو دعا دیوی بیدی سکڑا بیدی چوب کر خود اگر چوب نیشتی گو رہے کم یو اگر سپیکر کی جو دا اگر سلم دے حق خطیم حق خطیم اخل کو لپیسی ورکی او ملک خو غریبی ده نن سبا ته یو سړي ته ووایه په لاره زه دله 1000 روپۍ در کوم یو فلم جوړول غواړي یو 2 منټ په 1000 خو ته ډېرې وو 500 دله هم جوړوي 500 روپۍ لوی شی دی ځاله به کور زه خوراک ویسي که او هغه به ځان داسې لیونی کړي او ناشنا دم دی که د لرې نه داسې وکړي سړی روغ رمټ شي او چې څنګه روغ رمټ شي بس د دې تندی ښکل یعنی بیمار چی دو مغد بیماری دی چی روغ شی نو زم چی دی با دیر پا تعجب کی شی لکه اگه یو ترکیه راود داگه ترکیه نو دا کردیو اخیسته اون تکی اوسی گیرم والی دا اوسی گیرم والی دا جرمن تلار پا داگه دمونی زن جرمن تا ورسو اوسی التا گیرم والی دا او دا اگه ویڈیوگانی چی با کمی چلی دی وی دا کس دل سی چل لی وی دا جیڑون او بولیگیا ایتونه بیوی بیا بیوست ها بودی لیدم زه اگه بیا دا دیوری سو دی اگه دا دوتی اچھا تا بجون که دا دیسی لیدلی ندی تا سنگه وی دا سی دی اخورون دی دا وسی پوری لیدلی ندی بل چی سترگی دا کار شروع کو زخویم چی دا سڑه خوشحالی نکلا بیوشی شوی نی اگه تا خب آرام مدرگی او وسی بلکو سی تمیم بولی دا طول بیوری تو خچاڑا والی راولی خبری شروع کی او غٹ گیمی شروع کرو ماشاءاللہ او دا حکومت دل تراغا بیا مدینی تا دا خیالو چی دا یم ماغشان بار ملکونو پشان دی یو دل تیم شروع کر اوچت کڑے و سو رزی ساتلے وزان سرا او در سوله ور کڑا چی سنگ راوتی وزالی ٹکٹ واپسی بک کڑا بیا سر بریک نده والی دیسی حکومتو نی ماشاءاللہ دا ملک سنگ سپا دی دلتا دی سوک دا که گیمو کی زا
یو خو دې راښکاره شي چې په دې سپیکر کې دا چوپونه وکړي چې کوم ځای ته یې رسوي ګاډي ته دې توره چیړله نشي اچولی زما خواله کس راغلی بیا ما ته وایي که ته ترجماني وکړې په دې مسله کې په محکمه کې زموږ یو خپل وي نیولی په توره چیړله کې او کیس یې په د جادو ور اچولی دی چې دا جادوګر دی نو بیا ما یو بل ملګري ته ټلیفون وکړو هغه ته مې وویل نو هغه د الله اجر ورکړي هغه ورته بیا وضاحت کړی قاضي ته چې د خپلو خلکو عقیده ورته بیان کړي چې زموږ خلک لکه دا صحیح ده غلطه عقیده ده چې تورو چیړلو د لاسه د بد نظره ساتلی کېږي او دا خو لکه دا جادوګر نه وي لازم نه وي دا به جادوګر وي نو بیا به قاضي پوه شوی دی چې ښه نو هغه ناولی کې رانیولی چې سړی جادوګر دی کس چې داسې باچایانې او داسې حکومتونه وي نو ملک داسې لکه څنګه چې تاسو دا ملکینه الله دې زموږ هغه ملکونه هم دقه شان د شرک او د خزعبلات او د ګډو وړو کیسو نه صفا کړي نو دغه سپیکر میکر والا چې دوی اکثر څه کوي ګیمونه کوي پیسې خلکو له ورکوي او راځي او د دې خلکو دومره زور دی دومره زور په دغه پنجاب کې او په دې سند کې او په دې علاقو کې زموږ د پښتانه ډېر ښه دي چې دوی باندې ګوره څوک رد هم نشي کولی وجه دا دی چې غټ غټ د حکومت کسان پسې خوا د راځي ځان پې دموي نو ته خو ته غږ وکړه او ځکه هغه یو مولوي صاحب غریب صاحب دا ویلي وایي چې دی د هغه کرونه چې شروع شوه وایي چې دی دومره تکړه دی یو څو چوپه دی به د چای نه باندې وکړي چې دا کرونه دغه ځای کې بنده شي ختمه شي یو څو ورځې بعد د سړي خبر راغی د دغه مولوي صاحب دا بیان یې چې کوو وایي نامعلومه کسانو اوچت کړی دی او دوه ورځې والی دی داسې والی دی که نه چې سمې والی دی ځکه چې هغه سړي زور دی ته د هغه خلاف خبره وکړه الحمدلله پښتانه خو ډېر حده پورې ښه دي او په دې مسلو ول الله ذهن کوراو کړی ده خو دغه طرفونو ته دا ګمراهي ډېره زیاته ده الله دې رحم وکړي موږ ټولو باندې نو چوپ شتي خو دغه چوپ دغه پکې رښتي